مالکلل چې مړ دکلم شهید دکلم خله دی باندې دکلا سرکار دروغ جنا چې مړ دکلم شهید دکلم خله دی باندې دکلا سرکار دروغ جنا زاد دین آباد تو مبارک زیب خان ډیر ډیر شکریا ادا کوم چې دا را پاتې دا او دا ریحان زیب شهید دا غوغ میشن اغه جاری وساتو اغه د خاور سخوري نکو دا غزه ډیر ډیر شکریا ادا کوم زکا چې کلاری انزیب خان په دې خاور باندې جون دیو او ګرځې دو زما دا نظریه وا دا می سوچو چې ان شاء الله تعالی یو سل بداسي سم یو داسي سازت دان جوړېږم یو داسي اعلی تعلیم بکوم خو چې کله زما ورور انزیب خان شهید شو نو زما ناو سره ماته شوه او زه ډېر مایوسه شوم خو چې کله زما ورور مبارک زیب خان الیکشن ته ودرېدو نو زما بیرته حوصله بلنده شوه نن بیا ډېر خوشاله یم او ان شاء الله تعالی او سلامي بلنده را او بلنده وای او یو تاسو سیاستدان به جوړېږم چې دې خلکو دا غریب وم ان شاء الله زه دا تیرا پورته کوم لکه څنګه چې زمونږ ورور ریحانزیب شهید برابر ته کاو ان شاء الله دا مې امید ده په دې شعر سره بازوی دا یو شعر تاسو ته وایم د دې نه بعد بازو نورې تاسو ته خبرې کوم چامی وطن لټکلې چامی سرمایا وړی دا چامی وطن لټکلې چامی سرمایا وړی دا ډیر خرڅ کلې ما ډیر می شملا وړی دا ما په بارود بارود ماحول کې څنګه علم کړي ما په بارود بارود ماحول کې څنګه علم کړي کتاب پلاسو کې هوڅم ته می وسلا وړی دا زه عالم پیر عالم امینت دا ریکوست دا درخواست چی بل آواز نه د سکیسټي خبرې نو سکیسټي رستم پکار سکیسټي مونږه مواد چته ولې شو مونږه ته اول څو وي دي مونږه نواز به جوړي کاس با ای سیم لینا او قومي سیم لینا کی بکواس ته مين ته خواس دي سری تو او تا بکواس وې یا بل دلته نه تو یا بچ مونږ ته وینګ نه تو حال ته به قومي سیم لای کی څول چې چپ تو باس پی کاو دی تو او ته په کوافه دی تو او ته مين دا ریکوست ده چې مونږ ته سکیزه دي ضرورت نشته مونږ ته امن جوړي ده مونږ ته امن جوړي ده مونږ په امن باسو کوي او بل چې کوم اهل نور ام پی دي نور ام ای دي او هو ته مين دا ریکوست ده دا مې او ته درخواست ده چې تاسو وای په امن باسو کوي مونږ ته امن جوړي ده دلته امن نشته ره مونږه زرا پاتې دم او یاسي داسي سیاست ته جوړ شم زه قتل کیږم کمال دې خپل نوجوان اواز ته دا وځو قتل کیږم لکه څنګه چې زمونږ ورور ریحان زیب شهید هغه واس کاو هغه قتل شو دا چې به زم قتل کیږم خو چون کې دامي جسوالا او دامي نظریا دا چې ان شاء الله تعالی 2030 ته به یو داسي سیاست ته جوړېږم چې ان شاء الله ظالم ظالم بلاد دی را گزارم این تالا انشاءاللہ او انشاءاللہ سنگا چی تاس اس مالی دی ارور سا تو مبارک زیر سرا ولانی ای انشاءاللہ دا غالا یو تاسی سیاست دان بسم جوڑی گم چی بیابت ما سو ولانی ای شکریہ چی تاس اس مالا ٹائم را کا چونکی دوی برنگ تر آگلی ہو او اس پڑھا تا قصیدا باندا خبر پتی شی بھی اسما دیر زما یو س شوم دوی مانه مقرا نکلا خو بیا می د دې قافلی سره شریک شوم او دل تر عالم حالت دوی څنګه کلی تر اغلی وو او زال تزما او سلا ډیر بولند شو چې دا یو تا چې بل شخص یات خو مشتره او مونږ هر یو سره ان شاء الله تعالی لري ان دی بیو او دا چې او تاسو به مضبوط ولاړیو دوی موږ نشي کړی هانزی به شهید که سبا زری هانزی بیم سبا زری هانزی بیم ما به قتل کوي خو ان شاء الله دا نه کینم دی دا قتل به ډار او زم او ظالم به دی خو ته مو ان شاء الله بس زستا سو ډیر شکریا دا کوم چې دا سو مال ټایم راک او ډیر ډیر مننه ډیر ډیر شکریا ثانک یو مهرباني ډیر شکریا زمونږ د برنګ